رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو یا کلی قرآن دغده درب کلام دغده حضرت جبریل راوله کلی پیغام دغده حضرت جبریل راوله کلی کلام دغده کلی پیغام دغده طول با کامیاب شروعو طول با یو شان وایو طول با کامیاب شروعو طول با یو شان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو او تعلیمان کلی دی دا دین خدمت کوي تلای تعلیمان کلی دی دا دین خدمت کوي تلای هم حافظان کلی دی درس دا قرآن کوي تلای هم حافظان کلی دی درس دا قرآن کوي تلای مې په مدرسو کې ذکر ټول طالبان وایو په مدرسو کې ذکر ټول طالبان وایو ټول به کامیاب شروعو دخد کلام وایو ټول به کامیاب شروعو دخد کلام وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو اور آشه پیدا تی واخلے نن عالمان اشتدی آشه پیدا تی واخلے نن عالمان اشتدی وی کامیاب ټول شروعو زکه قرآن اشتدی کامیاب ټول شروعو زکه قرآن اشتدی وی قرآن پلاس کې واخلا نن په یو شان وایو وی قرآن پلاس کې واخلا نن په خشان وایو ټول به کامیاب شروعو دخد کلام وایو ټول به کامیاب شروعو دخد کلام وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو رازی قرآن وایو پخوک زبان وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو طول با کامیاب شروعو دخد کلام وایو یا پنازرای وایا بیا پترجمای وایا پنازرای وایا بیا پترجمای وایا یا غوغور تکی ضرورا خاپ ادب وایا وګور تکی ضرورت
خپا ادب وایا دا الله کتاب دے پا اطمینان وایو دا الله کتاب دے پا اطمینان وایو ټول با کامیاب شروعو د خدای کلام وایو ټول با کامیاب شروعو د خدای کلام وایو راز قرآن وایو پخوک زبان وایو راز قرآن وایو پخوک زبان وایو ټول با کامیاب شروعو د خدای کلام وایو ابي ادبي ونکړي یا عدار ونکړي ادبي ونکړي داغداری ونکړي دا الله کتاب دے یا بے حرمت ونکړي دا الله کتاب دے بے حرمتی ونکړي دا الله کتاب دے سحر ماهم وایو دا الله کتاب دے سحر ماهم وایو ټول با کامیاب شروعو د خدای کلام وایو ټول با کامیاب شروعو د خدای کلام وایو راز قرآن وایو پخوک زبان وایو دا الله کتاب دے دیر پخشال وایو دا الله کتاب دے دیر پخشال وایو یا حال د شداد ګورا یا هم د فرعون وګورا یا حال د شداد ګورا یا هم د فرعون وګورا یا دل هلاک شوی پدی نمرود ملعون وګورا ټول هلاک شوی پدی نمرود ملعون وګورا وای راشه قرآن وګورا د دې حال وایو راشه قرآن وګورا د دې حال وایو ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو راز قرآن وایو پخوک زبان وایو ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو د دې قرآن د پارا وای صحابه ځان قربان د دې قرآن د پارا صحابه ځان قربان کو د خپل دین د پارا خپل مال او سر کړ قربان د خپل دین د پارا خپل مال او سر کړ قربان وای د جنت زیر ورتا نن په قرآن وایو د جنت زیر ورتا نن په قرآن وایو ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو راز قرآن وایو پخوک زبان وایو وای ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو ټول با کامیاب شروع د خدای کلام وایو یا الله نسوال کوما او دا تمنا کوما الله نسوال کوما دا تمنا کوما وای بی ادبی ونشي زلکی سودا کوما بی ادبی ونشي او زلکی سودا کوما وای الله منت
وزاري سيد ولي خان وايو الله منت وزاري سيد ولي خان وايو ټول بکامیاب شروع دغد کلام وايو ټول بکامیاب شروع دغد کلام وايو راز قرآن وايو وې په خوږ زبان وايو ټول بکامیاب شروع دغد کلام وايو ټول بکامیاب شروع دغد کلام وايو